السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لدي مبارك دوري لله بتوفيق سرى دريم درس أو دريم حلقة تبديك إن شاء الله أغم معلومات بيانو جاغد القرآن الكريم سر التعلق ساتي القرآن الكريم نازل يدل لأسماننا وستريقو أو كلو بياد القرآن سورتنا سمرة دي أو آية دا ترتيب دا الله تربنا لي أو دا پیغمبر دا تربنا كنا صحابه کرام دا ترتیب ورکړی، بیا د هغې نه بعد په قرآن کې چې کوم آیتونه دي نو دا په دې ترتیب باندې څنګه دي. او بله خبره د قرآن نومونه چې هغه په قرآن کې راغلي، او دغه شان په قرآن کې بعض مکی صورتونه دي بعض مدني، د هغې پیژندل او بعض داسې نورې خبرې چې هغه تعلق ساتي د قرآن سره. او دغه شان د قرآن څنګه جمع شوی دی او څنګه لیکلی شوی دی، او آیا دا د رسول سلم د زمانې نه داسې لیکلی شوی دی که نه وروسته، نو دا ټولې خبرې به انشاءالله د الله په توفیق سره نن بیانو، او کمی چې د پاتې شو هغه بیا په بل درس کې بیانو. د قرآن سره محبت او شوق دا د مؤمن غټ صفت دی، او بیا داسې قسمه مجالسو سره. او زما خپل ځانې چې خپله خبره وکړم نه چې درس ختم شي بیا انتظار چې بل به کله شروع کړي. د قرآن سره ژوند تېرول د هغې ځان له خونې. یو کس ته پوس وکړو باران دی درس به یي، ما دا یو څو څاڅکي باران چې موږ د قرآن د درس نه منه کېده خو بیا زه به څه ووایم نه، دا خو څاڅکي د الله په فضل سره که طوفان هم راشي موږ د درسونه نه شو منه کولی انشاءالله، ځکه چې دا ژوند دی زموږ. لکه څنګه چې بوټی بغیر د اوبو نه ختمیږي، مړکیږي، بغیر د نور نه ختمیږي، انسان بغیر د خوراک څښاک نه ختمیږي، نو دغه شان دا زړه دی. د دې خوراک هغه د قرآن دی. الله سبحانه وتعالی دې موږ د مرګه پورې داسې قسمه مجالسو سره او داسې قسمه مجالسو کې د شرکت توفیق د الله موږ راکړي. قرآن دا خبره موږ سره مخکې تېره شوې ده چې دا د الله خبرې دي، حقیقي الله کړي دي، او جبریل علیه السلام اورېدلي دي او بیا رسول صلی الله علیه وسلم راوړي. خو دا قرآن اول الله لوح محفوظ ته اچولی، او دا خبره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې کړې ده. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. أول ده قرآن لوح محفوظ كيو ده غينا بعد ده بدو مراحل تير شوية ده شكرا كزيدو دي دنياته. او د دې نه مخکې چې زه دا دوه مرحلې ذکر کړمه دا اهمه خبره یاده ساتي، او دا به ځای په ځای درسونو کې راځي مونږله
چې قرآن د نازلېدو د اسمان نه کته ځمکې ته په دې کې غټ دلیل دی چې رب العالمین هغه په عرش د پاسه دی په اسمانونو د پاسه. اولنۍ مرحله د قرآن یو پیر الله نه دی راکوز کړی دی دنیا ته چې ټول قرآن الله نازل کو دی دنیا ته نه. اوله کې د قرآن خو موږ وو چې لوح محفوظ ته لاړ، د لوح محفوظ نه د دنیا اسمان ته یو پیر راکوشی او هلته یو ځای دی چې هغې ته بیت العزه ویله کېږي، د عزت کور. او حدیثونو نه دا خبره ثابته ده په صحیح سند سره چې دا قرآن ټول په یو ځای د دنیا اسمان ته راکوشی، او په دې باندې دلایل دي په قرآن کې. لکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي إنا أنزلناه في ليلة القدر، من نازل كرد القرآن دي ليلة القدر بشبك شلو يجي القرآن خو طول پا ليلة القدر ليلة القدر بشبك ندير آغالي نسنگ الله يجي ما نازل كرد ليلة القدر بشبك يعني يو پير نازل شوه دي طول دي دنیا سمان تا دي ليلة القدر بشبك. وبلزك الله دا خبر كرد شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، در رمضان په میاشت کې د قرآن نازل شوی د قرآن داسې یو پیر راکوشوی دی د دنیا اسمان ته. او بعض علمای داسې مطلب بیانوي چې موږ شروع کړی ده د نازلولو د قرآن د روجې په میاشت کې یا د لیلة القدر په شپه کې. نو دا اولنۍ مرحله شوه. اولنۍ مرحله څه ده؟ د لوح محفوظ نه د دنیا اسمان ته اولتی یو ځای دی چې هغې ته بیت العزه د عزت کور ویلی کی. دویمه مرحله بیا د قرآن د دغه زینه په دیرش کاله کې لږ لږ نازل شوی، دیرش کاله دیارلس کاله په مکه کې دي او لس کاله په مدینه کې دي. نو دیرش کاله بیا د قرآن لږ لږ نازل شوی دی په واسطه د چا؟ جبریل علیه السلام. او په دې باندې هم دلیل دی په قرآن کې الله وی وقرآنا فرقنا، او قرآن موږ لږ لږ نازل کړی، جدا جدا نازل کړی. ولی لتقرأه على الناس على مكث، چې ښه په آرام دې خلکو ته بیان کړي. ونزلناه تنزیلا، لږ لږ موږ نازل کړی. نو دا دویمه مرحله شو. دا بس اهم معلومات دي د قرآن مبارک چې په کره هر مسلمان ته دا یادي. ستا یو سړي سره لګیا ورته وایي چې قرآن داسې خوږ کتاب دی او دا دی او دغه، حتی ته پوښتې قرآن څنګه نازل شوی؟ د هغې جواب داری. او بیا په کوم کال چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات کېدو نو جبریل علیه السلام څو پیرې قرآن واړو د رسول سره؟ دوه پیرې. امام ابن کثیر رحمه الله وایي دا د دې لپاره چې دا اوس هغه آخرنۍ خبرې دي، که دې کې څه منسوخ شوي دي هغه ته تلي دي او بس دغه پخې خبرې دي. او حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري کې دا روایت ته د عائشه رضی الله عنها وي فاطمه رضی الله عنها یو پیره روانه وه او هغه به داسې ګرځېده لکه څنګه چې به رسول الله سلم ګرځېدو په دې تلو کې هغه دې خپل پلار ته تلي وه. نو رسول الله سلم چې کله ولیده ورته وي مرحبا بابنتي، په خیر آئے لور ته په خیر وي، بیا ښي طرف ته کېنولی یا ګس طرف ته. دلیل دی په دې باندې چې پلار له پکار چې له بچو سره د مینې محبت طریقه استعمالوي، خصوصا د لوڼو سره. وي ثم اسر الیها حدیثا، بیا ورته په غوږ کې څه خبرې وکړ. فبکت، نه په ژړا شو. بیا ثم اسر الیها حدیثا فضحکت، نو بیا ورته څه خبرې وکړه. بیا رسول صلی الله علیه وسلم چې ورته کله دا خبرې وکړه نو هغه خوشحاله شو، وی خندل. نو زم حیران شوم چې نن چې دا څومره خپه شو په جلا شو دې چې ته دامه په جلا نه دریدلې، او نن چې دې څومره خوشحالۍ اظهار وکړو دومره ما جربه خوشحالۍ نه دریدلې. ما دې ته پوه سوکړو. نو ما ته وایي چې زه د رسول صلی الله علیه وسلم سر او راز هغه زه چاته نشم بیانولی، دا پټې خبرې. وایي بیا چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شو بیا ته ما ته پوه سوکړو. وایي ما ته وایي چې زه اوس به ته بیان کړم. وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما تا اول پیر پدی غک کی داوی جبریل علیہ السلام با ما سر پا کال کی یو پر دا طول قرآن نلا ما باغت آورو
وَإِنَّهُ عَارَضَنِ الْعَامَ مَرَّتَيْنِ دے کال دو پیرا ما سروالو او ما تدیس اخکاری چیزا ما وقت پا دی دنیا کی ختمی دن کے ہے او دا فائدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دغزین رواست چی جبریل سلام سو پیر قرآن وارو دو پیر دا حدیث ما دیر پارا ذکر کو چی دا آخری پیر جبریل سلام قرآن وارو چی بای دا آغا قرآن دے کم چی دا رب العالمین دے طرف نر آغلے دے پا دی که ایش شک نشتی او بیاو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا او تب ہوئی زمان پا کور والو کے اولنے انسانی چی ماس رو ملاوی بیارا تو یہ پدویم پر دا خبر اکڑا چی ستا دا ند خوخ چی تا دا جنت دا زنانو مشرش یا دا مؤمنانو مشرش فضحکتو لذالک نو دغیر پار بیازم پخانداشو نو دا دا قرآن دا نازلی دو اغا مراحل لی پس لکی دا سوال رازی چی دا قرآن خوال اللہ یو پروم نازل اولشو نازل اولشو کنی شو یو پر بے دا دیر سپاری رسول صلی اللہ علیہ ورکڑی جوار او دا اعتراض کافران ام کڑو پر رسول صلی اللہ علیہ ورکڑی دا غی وجہ داوا چی غالباً پیغمبران چی کم تیر شوی دی پا اغو تا با دا کتابون ای پا یو پر ورکڑی کی دی بعضو تا دیسی ورکڑی شوی دی لکسن چی رسول صلی اللہ علیہ ورکڑی شیخ نور غالباً بسو پا یو پر بوتا کتاب ملاوی دی مشرکانو دا اعتراض کرو سوی اللہ وقال الذین کفروا لولا نزل علیہ القرآن جملتا واحدا اوی کافرات ولن نازلی دو پا دبانی دا کتاب دا قرآن پا یو پیر کسوک دانا تا پوسو کی چو ولی قرآن پا دیر شکالی کی لگ لگ نازل شوی دے پورا ولن نازلی دو پا یو پیر دا غی جواب او دا غی حکمتو نیاد ساتا اولنے حکمت در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در زلہ مضبوط اولو در پار اللہ دا کار کرے ہم دقا آیت کے لولا نزل علیہ القرآن جملتا واحدا اللہ سوئی کذالک لنثبت به فؤادک دا کار مقدی در پار کرے جستا در زلہ پی مضبوط کو سلی دیس رسن زلہ مضبوطی زلہ دیس مضبوطی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مقابلہ کی دے دا چا سرا مشرکانو سرا دا کفر و دا کافرانو سرا دا غوی دا طرفنا قسم قسم اعتراضات خبری تکلیفونا دا رسول سلم تمیلاوی قسم قسم اس کا اللہ پا یو پر دا قرآن نازل کرے وے نو خبر ختم شو پا یو پر نازل شو او دیکھ حکمت دا دے لکہ اس رسول سلم پا مکہ کی دے تکلیف و تورسی دا مشرکانو اعترابنا خب پا دے زلی دا غم ندکتے اللہ آیت نازل از لیسے شو خوش آلے شو بیسا وقت بعد دیسی بلا و بلا لیکن سنگ چوتا اللہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑیر سخ غم جنو چی ولی دا مشرکان ایمان نراؤڑی اللہ ایت نازل کو فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفَا پیغمبر تخو بزان مڑکی کہ دستا حالی دی غم دلہ سے تزان موجر تا دین بیانوا حساب کتاب دا زمان کر رہے دیسر در رسول صلی اللہ علیہ وسلم شو اغم حضبوت شو ما در سیرت سی سب بیان کرے تا سبوری دلی پا عام در سنو کی اغباز نمونی دا آغا عذابونو دا آغا تکلیفونو چا آغا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملاو شوی دا مشرکانو طرفنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم با چکل بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا در اغجینی مجھتا خبر نمن اللہ دا ایت نازل کو پاکی من سر دے سخ غم کیشی چی یعنی دے قوم سر ما سلویخ کالا عمر تیر کو دو سب اور زدوی ون پی جندم چیزی رشتی نیم کزی در اغجی نیم اللہ سعانت اللہ ایتون نازل کرو قد نعلم انہو لیحزنک اللذی یقولون مجھتا پتر ہے پیغمبر جتا دوی بلی خبر من سخ غم جنکی ہے فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَقَرَ دُوِ تَادِرُ غُجَنْ نَقَنِي وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ دوی اصل دشمنی اغدا اللہ دا خبرو سر دا تا سر اینیشت زیر که دا خبری دیتنا مزد لرکی خود دا خلقو تا سر روغو محکی
پتا به فیصلیم کولی تا تی صادق و امینم وی و دا سد دشمنی چی تا سر روانت دا دی خبرو دل اصد دا رسول سم زلا مطمئن شو مضبوط شو ام دغا اتونی کتا مخکر اللہ سبحانه وتعالی سوی وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا پیغمبرو یوازی تا تخلق در وجنو استانا مخکم پیغمبرو تخلق در وجنوی دی وَأُوذُوا خَقِ قِسْمَ قِسْمْ تَكْلِفُونَ وَتَمِلَوْ شَيْءٍ حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا تَرْدِيجِ زمانگم رسل آل وزد آیت پا دیمو قبانی سمر فائدہ ورکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حالتا چی دا اولی ما سر دیسی کی گیا اللہ تو یوازی تاثر خونک کی گیا نو دا قرآن دا لگ لگ نازلی دو سمغت فائدہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ازرم مضبوطی دا خواہ بعضو زہینو کی با پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سخت رہنو اللہ بہتا سوی فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ صبر کوا دیسی صبر لکی سنگ چی اگر اوچھے تو پیغمبرانو کڑے پدے پیغمبرانو کی فائدہ شو وبل جی کہتا اللہ سوئی وَصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ پیغمبر صبر کوا پدر خبرو بانی کم چی دا مشرکان تا تا کئی وَحْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا پریدہ دون مخوالاو کہتا اللہ سوئی وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ او دوی تا ما پریدہ دوی سر حساب کتاب دوی سر دوی نتا پوست دا تول کارون زمانی تخبل دعوت کوا تبو دی خبرو مخبکی اللہ سبحانه وتعالی تا پیوزی کی ناشنا خبرکی رسول سم دیر غم جنو اللہ تا سوی وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا پیغمبر مخبکی دوی با خبرو مانی عزت تول زمان پلاس کی ندوی تا بی عزت کولیشی ندوی تا تس نقصان در رسولیشی عزت طول چیزا ما پلاس کرده خوزب ایدر در کوم کنی عزت دقشا رسول سلم غمجنو اللہ و تسوی وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا پیغمبر زبر سلم رست کوم خوز زرورم رست بسر زکوم تا مخب کیه بودی خبرو و بلزی کوتا اللہ سوی كتب الله الله لازم كل هذا خبر يا پیغمبر س لا اغلبن انا ورسلي شي ضرور بالله ولا الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم مدى يو حكمت س حكمت دوما فائده مشركان تو تشالنج او داوي خلبن دول دا دید پارا دا قرآن لگ لگ نازل شئے شروعی سنگے گورا مشرکانو بنا اشنا اشنا سوالو نکوال تدیسی ہوا تدیسی ہوا تدیسی ہوا اس کا دا قرآن یو پر نازل شئے او دوی بیا ورس تپوسو نکوال نا دا تپوس مطابق دا دوی دا بکواساتو مطابق قرآن بنازلی تو رالو پر رسول سن پسی دا یوسف علیہ السلام سا قیسہ ہو اللہ سبحانہ وتعالی قیسہ بیانک اصحاب کهف سوکو اللہ سبحانہ وتعالی اتونی نازل کو ویسألونک عن ذی القرنین تپوس کی تانا ذو القرنین مبارک ویسألونک عن الروح تپوس کی دی تانا روح مبارک یسألونک عن الساعة تب اس کے دویتان دا قیامت پا بارک زی پوزے رب العالمین با جواب ورکو دا سور اوچت انسان و رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی دا غیر دفاع بچا کولا اللہ سبحانہ وتعالی ذکرت اللہ سوی یا ایوہ النبی حسبوک اللہ اے پیغمبرہ استاد پارخو یو اللہ کافی ہے دا خلق دید مکین و باسی شریدی دخبل ازمکینا دخبل علاقینا دخبل مالنا زد سرم حسبک اللہ ومنی تبعک من المؤمنین ویوم اتب دید آده اے پیغمبر زستا دا پارا کافیم زدی ملگر ام کرن او دغم مؤمنان دی ملگری دی کم چستا پلان روان دی او اللہ بلزی کدا خبرم کرده ولا یعتونک بمثل
اے پیغمبر دوی چې کلم ستا په مقابله کې یو خبره راوړي الا جئناک بالحق واحسن تفسیرا، دوی چې خبره راوړي موږ د هغې په مقابله کې حق خبره وکړو د هغې نه غوره خبره بیان کړو. نو دا دویمه فایده، دویمه فایده څه ده؟ مشرکینو خولې بندول هغو ته چیلنج، دا دویمه فایده شو. دریمه فایده د دې چې قرآن لږ لږ نازل شوی دی، او دریم حکمت چې دا امت په دې قرآن باندې پوه شي او یاد کړي. نو که یو پیر د قرآن نازل شوی دیر سپارې بیا به یادول ګران وي، او یو پیر نازل شوی بیا به صحابه کرام زر نه پوهېدی، مؤمنانو به زر نه پوهېدی، ته بله ګرانه شوی. ځکه به دې صحابه کرامو نه ډېر روایت دي سې راغلي دي، او ما سره اوس وخت نشته دا خبره به رانه بیا ښه اوږده شي چې د صحابه کرامو چې به کله چاته قرآن ښوونو وي روزانه به پنځه آیتونه یادو، روزانه به دومره یادو، روزانه به دومره چا ته پوه شو که ولي وي په رسول صلی الله علیه وسلم دسې لږ لږ راغلی. موږ پرې ځان پوه کړو که په یو پیر لګو، مثال کې موږ په دې درس کې شروع کړو لګیا یو لګیو په څه به پوه شو. او که موږ چاته په دې درس کې دومره مقدار بیانوو چې هغه زموږ ذهن د دغې په پوهېدو باندې قادري، نو موږ په دې خبره باندې پوه شو. بله دا چې دا امت کم امت دی؟ الله سبحانه وتعالى بقرآن كسك وهو الذي بعث في الأميين. كم أمت ده؟ أمي أم بل أمت شنا غولة لكل ورتلو نا غولة الوستل ورتلو نوز ديس أمت ته فيوزي دير سباري رانزي ول راكوزا ول ورانزي لول ده بغو تقراني شي بيه. نزك الله سبحانه وتعالى سي چلوكو ده قرآني لگ لگ راكوزكو. په دې باندې ډېر نور دلایل هم شته او مثالونه، خو دغه یو خبره کافي ده. مخکې خبرې بیا ډېرې دي نور. نو څو حکمتونه شو؟ درې. څلورم حکمت په دې کې چې قرآن لږ لږ نازل شوی دی، هغه دا دی د امت تربیت په طریقې سره کول، احکام بیانول تدریجا یعنی لگ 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 لگ، نن لگ سبا دا غینا لگ دیر، سبا دا غینا لگ دیر، او دیسی زبرا دا تربیت طریقه دا از دی که دا چانا دا رب العالمین دی طریقه تا زورت تی چی دا سکول استازانی از دکی، او دی طریقه تا زورت تی چی دا مدرسی استازانی از دکی، او دی طریقه تا زورت تی چی مور پلاری از دکی. یار دا زمان دا بچه نیه دیوی نیه دیوی، نو تا دومره ډېر سبق دی ورته ښوولی، دا هغه څنګه یاد کړي؟ لږ نن لږ، سبا لږ، نور سبا. دا ذهن نه دی، دا ګورې کولاوي. او دا خبره یاده ساتئ، دته فایدې دپاره ذکر کوم. زموږ دا ذهن چې کوم دی، دا چې په لسو عیسو کې تقسیم شي، په لسو کې، نو کومه عیسه چې موږ استعمالوو هغه دا لسمه هم نه ده. دا باز راشي ذهن کار نه کوي. لسمه عیسه صرف ستا استعمالېږي، ته څنګه وایي ذهن کار نه کوي؟ ته خو لږ ضرور کړي چې دا کار کوي که نه کوي. نو چې یو سړي په دې لسو عیسو کې دوه عیسي ذهن کار کوي او درې کار کوي او بیا دسې ځه، نو څومره به دا سړی اوچت ذهن والی وي. نو د دې ذهن مثال د کوپڼۍ په شان دی، پړسی به دی چې ته وپړسی دا عدد شي د هغې سره. کوپڼۍ چې ته والې په اوله کې نو هغه سی سخت دی، خو چې کله ورته پوکی ورکی ورکی هغه نرمیږي نرمیږي، ځای پکې ډېریږي. دغه شان د دماغ دی، دغه شان د ذهن او عقل دی. لکه څنګه چې تا د معده عدد کړې ده په دغه خوراک د ډېرو په لږه باندې ګزارنه کېږي، ولې ځکه چې هغه معده عدد ته په دغه باندې د معدې مثال د کوپڼۍ په شان دی چې څومره خوري دې سره دا عدد کېږي. نو اوس هغه علاجونه راوتلي، اوس خو ډاکټري ډېره مخکې تړي ده. نو اوس یو علاج دا دی چې د غټ کسان چې د بدن نه دوی د معده تړي، یو علاج یې دا دی، د دې نه به خبرې وي تاسو د معده وله وتړي، نو بیا په هغې کې ځای لږي چې هغه ځای ډک شي، بس دی زه مړ شوی. او که بیا دې ته هغه تسمه لرې کړی زوړ دغه ته بیا راوړي،
نو دغه شان دا ذهن دی خو دا به لږ لږ کولی وی لږ لږ به کولی وی زما دې ملګرو ته نصیحت دی خصوصا هغه ملګرو ته هغه رونو خویندو ته کوم چې د علم سره ډېر شوق لري نو الله سبحانه وتعالی دا قرآن دې د پاره داسې نازل کړی دی زه بله مثال درکو لکه مونځ دا خو مشروع شوی دی په مکه کې تفصیل په کوم ځای کې راغی مدینه کې د زکات مسله بیان شوې ده په مکه کې خو چاله به ورکې څومره به ورکې څنګه به ورکې دا مسله کوم ځای کې بیان شوه مدینه کې تو د تیار شو چې بوی زکات شتي په شریعت کې او چې تو د تیار شو نو راشه اوس یې تفصیل واوره دغه شان د ښځې خاوند د یو بل سره ښه ژوند تېرول دا مسله بیان شوې ده په مکې دور کې خو تفصیلي حقوق دا کله بیان شوي دي مدینه کې او د ښځې خاوند مسلې لکه د طلاق ده چې خاوند مړ شي څه به کېږي چې ښځه مړ شي څه به کېږي بیا د میراث مسلې دا ټولې په مدینه کې بیان شو بنیاد یې کوم ځای کېښودی شو مکه کې خزینه حرام وه په مکه کې حرام وه که نه وه وه دليل باغي باني بسورة بني إسرائيل الله سوي ولا تقربوا الزنا من إيش ديكي جي زنات ده ده مكي خبره خو بدي زنا باني سزا ده بكم زيكي مقرر شوا ده بمدينة خا ده غشان ده خبر خو بمكة كيم بيان شوي ده چي يو سلير أولاكي بل ملكي ده كار سده حرام ده سزا په کوم ځای کې بیان شوه سزا په مدینه کې د شرابو دې مسلې ته ګوره په وخت کې ټوله معاشره د شرابو سره عادت شو یکدم الله ونه وي چې شراب څه دي حرام یکدم یې ورته ونه وي نو الله سبحانه وتعالی ورته وویل دا خبره بیان کړه چې شراب فایدې په کې مشتي نقصانات په کې مشتي خو نقصانات یې د فایدې نه زیات دي اوس ګوره سبحان الله سبحانه کلی طریقه ده ذهن ته دا خبره پرېوته چې نقصانات یې ډېر دي نو بعضو خلکو بیا الله دا خبره وکړه لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا چې شراب مسکري منځ ته به نه نږدې کېږي نو هلته مونځونه خو لازم دي چې کېږي نو موقع نه برابرېږي چې اوس دې څه وڅکي شراب وڅکي دې طریقې ته مو خیال الله یې شنه چې بالکل مسکي نو هغه غالبا مؤمنانو پرېښود چې مانځه ته زه نشم نږدې کېدی نو زه په شرابو باندې څه کوم پرېښود بیا په سورة المائدة کې الله واضح آیت نازل کړو چې دا حرام دي دا د ګناه کار دا به نه کوه نو هغو د مخکې نه عادت شوي وو د مخکې نه د هغې سره څه وو عادت شوي وو نو تربیت یې داسې وشو ګوره زه ته صرف تربیت په احکامو کې نه تربیت عامو خبرو کې هم لکه کله چې مؤمنان روانو غزوه حنین ته د حنین غزات دغه تفصیل به انشاءالله راځي په کوم صورت کې صورت التوبه کې په دې جنګ کې چې څومره ډېر مسلمانانو دومره په بل موقع نه وو نو ځان ته لږ داسې دغه په نظر وکتو چې دی پهله موږ څه یو زیات یو د قرآن د لږ لږ نازلېدو حکمت ته بیانوم چې دا خبره د هغوی په زړه کې راله الله څه وایي لقد نصركم الله في مواطن كثيرة الله تصر بدير زينك مرستك لي ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم أو ده حنين برز خطاسو بدي خبرك خوشالة ويو جير من ديريو فلم تغني عنكم شيئا أغير دير والي تاسو لسفايد درنك وضاقت عليكم الأرض براخز مكا بتاسو من لا تنگ شيئا ماله سره مرسته دا ګوره تربیت وشو په دې موقع سره آیت نازل شو چې اے مؤمنانو اصل مسله دا ده چې الله سره رابطه مضبوطه ساته چېرته به دې دوکه نه شي چې زما سره اصلحه ډېره ده یا زما عادت ډېر دی تربیت وشو د امت خو هغه درې کسان د کومې غزا نه پاتې شي د تبوک د غزا نه قرآن لږ لږ نازلېدو حکمت داری الله بیان کړی وایي ما دوی توبه قبوله کړې امت ته یې وښوه چې څوک چې پاتې کېږي د جهاد نه بغیر د عذر نه نه دي پکار هغو ته پکې یو درس میلاو شو په دې ورسېدی که نه پنځم حکمت او دا به آخرنی ذکر کړو هغه ده د قرآن لږ لږ رانازلېده دلیل ښه مضبوط په دې باندې چې دا کتاب د چا له طرف نه دی
د الله طرف نه یعنی څنګه سره چې ما په دې پوه کزه خو پوه نشو هغه دې شي په مکه کې آیتونه نازل شو بیا په مدینه کې نازل شو یا د مکی په اولنی دور کې نازل شو او بعض آیتونه په آخرنی دور کې نازل شو اولنی دور په آیتونو کې چې د موسی علیه السلام کومه واقعه وه هم اقشان واقعه په دیارلسم کالون بیان شو دلیل دی چې دا کلام د چا دی د الله سبحانه وتعالی ذکر الله سبحانه وتعالی په قرآن کې سوی کتاب احکمت آیاتو دا دیسی کتاب دی چې دی مضبوط آیتونه مضبوط بیا الله سوی ثم فصلت من لدن حکیم خبیر او بیا تفصیل د دې بیان شوی دی واضح شوی دی د حکیم ذات ته طرفنه نو چې آیتونه پاخی او بیان کړي چا دي الله سبحانه وتعالی سره ناشنا خبرې به وي دغه نو دا پنځه حکمتونه ځان سره یاد ساتئ که څوک درنه تپوس وکړي چې ولې دا قرآن په یو ځای نه دی نازل شوی په دې کې څه حکمت دی چې لږ لږ نازل شوی نو جواب یې دغه دی دا خبره موږ بیان کړې چې دا قرآن اورېدلی دی جبریل علیه السلام د چا نه دا الله نه بیا رسول صلی الله علیه وسلم نازل کړی نو راځي چې دا خبره موږ بیان کړو چې د وحي ابتدا کله شوې ده څنګه شوې ده د رمضان په میاشت کې په آخرني لسو شپو کې د لیلة القدر شپه او غالبا علماو چې دا پنځه ویشتمه شپه وه ورځ کومه وه د پیر ورځ حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم ویلي په دغه ورځ قرآن نازل شوی دی د پیر په ورځ رمضان میاشت آخرني لس شپې په دې لسو شپو کې د طاق شپه او غالبا علماو چې پنځه ویشتمه شپه او غیر د لیلة القدر شپه وه او ورځ د څه ورځ ده د پیر ورځ ده او د رسول صلی الله علیه وسلم عمر څلوېښت کاله وه او دا بله فایده یې د ساتئ څومره آسماني کتابونه چې دي دا ټول د رمضان په میاشت کې نازل شي څومره آسماني کتابونه چې دي دا ټول د رمضان په میاشت کې نازل شي عائشه رضی الله عنها وایي رسول صلی الله علیه وسلم چې دا وحي شروع کېده نو دې نه مخکې به رسول صلی الله علیه وسلم ته څه راتلو رښتینی خوبونه به ورته راتلو او چې سبب په خوب کې ولیدو ما قشان به وشو او بیا د یوازې کېناستی خوښ حبب الیه الخلا نو رسول صلی الله علیه وسلم به تو چرته غار حرا ته او د دې تفصیل ما د سیرت په درسونو کې بیان کړی هلته واوري د ځان سره به خوراک ویوړو او د خوراک بولو چا تیار کړو هغه اوچته زنانه خدیجه رضی الله عنها خوراک به رسول صلی الله علیه وسلم سره واغست او برابله او ناشنا خبره په سیرت کې دا راځي چې څوک به د رسول صلی الله علیه وسلم په خوا تېرېدون هغه له به دعوت ورکوو چې راځئ یو ځای خوراک وکړو اصیل سړی اصیلي او کریم انسان هغه کریم وي په دغه ځای کې تاسو ولیدلی هغه ځای او په هغه وخت کې دا به څومره شړ پروت او که څوک به تیر شو چرته نو هغه له به دعوت ورکوو راځه بیا چې به دا خوراک ختم شو بیا به واپس راغی رسول صلی الله علیه وسلم فیتزود لمثلها بیا به نور ویو یو پیر رسول صلی الله علیه وسلم په غار حرا کې ناسو چې کتو جبریل علیه السلام راغ رسول صلی الله علیه وسلم پیژندو دا ولنی پیر وته یې اقرا الولا رسول صلی الله علیه وسلم خصه په ایمانه به قاره سوه ملغه لوستل رازینا زه ونی وم زور راکو خو سم زور راکو ثم ارسلنی بیا پرې هم بیا ویول ولا ما نشم بیر سره راغشن چلو په دریم پیر راته بیا چې کله پریښودم وینوم بیا پریښودم نو بیا راته ووي اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سورة ايتوني بينزا دا بينزا ايتونا الله أكبر أول بير چه دارانا دا أسمانون دنيا ترانا أغدا بينزا ايتوني
او ابتداء ده يقرا نه او ده قلم نوشوه الولا او قلم او علم بديكي ده وسط ده مسلمانان كم زوري شو خپل تاریخ او غدغه پریخو دو بس ده انگریزانو ته اندوانو ته پسخیږي را پسخیږي چې هغوی تعلیمونه ډېر کړي دي هغوی دا وکړو دغه وکړو نور امت زموږ امت چې دغه د څه امت دی د اقرا امت دی د قلم امت او بیا تاسو ته د فایده ذکر کوم علم چې څوک طلب کوي نو هغه سره هم قلم وي ځکه یو شاعر دا خبره کړې ده وي علم چې دی دا ښکار دی او د دې ښکار پړي چې هغه څه دي قلم دی لیکل نو دا قمقل سړی دی چې ښکار وکړي بیا په بازار کې پرېږدي چې ځان لرې ګرځي را ګرځي ښکار ته خلک پړي اچي او دا یو خو هغه سړی چې لیکل نه شي کولی معذور وي صحیح ده نه شي کولی یا عمر ډېر دی یا بله مسله دا چې هسې ناسې داسې ګوري سړي دی تندي ده اکدم درته ووایه ما څه ووې دا ورته هم نه دي معلوم پاتې را ده چې دا ته پوښتو کې چې پرون ما څه ویلو ابروز ما څه ویلو او د دې علما کرامو سره کتابونه پراته په مکتبو کې د دوی د ځوانۍ د وخت هغه د لیکلو نه ډکي او کمپیان یې ورسره پرتی پای کې لیکل کړي ته طالب علم مخکې ځي چې شوق یې او لیکل کوي دې مخکې ځي او دل الله سبحانه وتعالی توفیق ورکوي د علم د طلب کولو نو دا یو طریقه ده که ظلم کیږي نو د علم طلب کولو په وخت کې خلک استعمالوي اگر هغه په دغه پسې په خدیجه پسې خدیجه رضی الله عنها خپله خبره وکړه لقد خشیت علی نفسی هغه ورته نه الله به تا نزلي لیکي دا واقعه موږ ځای په ځای بیانه کړی بیا هغې بوتو په چا پسې ورقه پسې او دا ورقه چې دی نو دا نصرانی وه او د خدیجه رضی الله عنها د تره زوی و او ده به د عبراني ژبې نه ترجمه کوله یعنی عبراني ژبې نه به کوم کتاب راړو انجیل که توراتی که هغه هر آسماني کتاب به هغه به د دغه عبراني ژبې نه څه ته راړو عربۍ ته به راړو ډېر دیندار سړی و مشر سړی و چې رسول صلی الله علیه وسلم خبر وکړ خا خا هذا الناموس الذي نزل على موسى الذي يا الذي نزل على موسى ده اغلب موسى عليه السلام بس يجي كم ملك الاغلب اغلب جبريل يا ليتني فيها جذعار ما تجي بزوان او ارمان جي باوخ كي زجوان ديم وجي كم وخي بس انا قوم تو بس الرسول صلى الله عليه وسلم مخرجي وما بو بس ويستاب جان خبر جي چام كدي داخل كويست و دیت ساته که چرت دغا و رزرا لوزه جونده و منو دیسم رست بری کن جبا نمونو مرست بری کن ده ده بودا سری جذبات و ده دیر بودا والی دلست ده دسترگو نظر اوم تلا خود ده ورزی ده اغا پاتی نشو او بیا وفات شو نو ده اولنی وحی ده با کمه میشکی رمزان ورز کمه اوه پیر او عمر در رسول صلی الله علیه و آله بعضو روایتونه کې دي سره دي چې اولنی آیتونه یا ایها المدثر دي نو دا خبره ده ساتي چې دا حدیثونه کې ټکراو نشته اولنی آیتونه چې پیغمبر ته په پیغمبري ملو شوی دا هغه د اقرا دي بیا وحید او سور رزو د پاره څه شوه بند شوه د دې لپاره چې رسول صلی الله علیه و آله په سکون شي نو بیا چې وحی شتاته شوه نو ابتدا د کوم ځای نه وشوه یا ایها المدثر رسول صلی الله علیه پیر صادر په ځان باندې اچولو الله ورته وایي یا ایها المدثر قم فانذر پس خلک ویره او هغه چې رسول صلی الله علیه صادر او کمبل او دغه ځای کړي دیرش کاله هغه پاسېدل خديجة رضي الله عنها يا رسول الله ولي ويولى زمن النوم ده خوبة زمان لا لا خديجة ده كار زمان ده خبر رسول الله طول الدنيا آخر نه آيات كم نازل شوه نو مشهور خبر بأيك دادا ده سورة البقرة ده آيات
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله اويري كي داغ ورزني جي تاسو بكي واپس كي كي چاتا اللات دا دي آيتنا بعد رسول صلى الله عليه وسلم نهش بي بدنيا كي كري واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله او اخرني سورة كمي ونازل شوية إذا جاء نصر الله سورة النصر سورة النصر دا آخرني سورة مكا سوكنا تبقوزو كيش آخرني سنازل شهيدنا وآيات وي كسورة وي نوك آيات نو بيا كم يودي واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله أو كسورة إذا جاء نصر الله دا غينا بعد بيا دي مسالي درازو جدا قرآن سنگ دیسی لکلے شوئے دے رہے کم مصاحف چی توسر پلا سنو کی دیسی او کنو سنگو دڑی روک دی خبری وزیرتا مختصر بیانو قرآن سنگ لکلے شوئے دے دا پا سلور مرحلو تیر شوی خبر دا پسو مرحلو سلور اولنی مرحلہ قرآن پا سنو کی جمع شوئے چاہیت کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یاد کرے صحابہ کرام یاد کرے سبحان اللہ لذی قرآن ببارک اللہ و خبر کرے دیر ناشنا سوی اللہ بل هو آیات بینات دا قرآن دا آیتون ری اخکارا آیتون ری دا قرآن دا آیتون ری اخکارا آیتون ری اللہ سوی فی صدور الذین اوتو العلم دا داغ سڑو پو سینو کے پروت تے جاغول اللہ علم ورکڑے قرآن زے اگر دا سڑو سینی دی من المؤمنین رجال رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیعن عن ذکر اللہ و اقام الصلاة داغ سڑی اللہ وی دخکار آیتنا پرات دی داغ خلق پو سینو کے چا اللہ والا علم ورکڑے خر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن یاد کرد داغ پو سینو کیو دیر حرس بکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلا قرآن یاد کی نو جبریل علیہ السلام بلی گیاو ابل آیت پورا کرے نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوی ابل پورا کرے نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوی دید پارا چی دا زمانہ یر نش او پس سورة القیامة کی اللہ دا خبر پر منس کی کرے باس روانی دس دا قیامت الی ربک یوم ایذین المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرا ده خبر رواني اقدم الله سوي لا تحرك به لسانك لتعجل به بغمبروا إذا جبل الزاز المخوز ولك سبرك خبر قیامت اکدم دارا ہے ومنز کو تعلیو لیکن سبر کو اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَا ستاپا دی سینہ کی دی قرآن جمع کول دا زمان کارت خود تا جبریل دا تلاوت اورا بیاد آغین بات تا تلاوت کوا ناولنی مرحلہ سشو قرآن پس کی جمع شو پس سینو کی پس زرونو کی سبحان اللہ سر پاس سوار لسو کال اوشو پا دی امت کی دیسی سڑی دی چاہو دا قرآن پا سینو کی ساتھی کدا مصحفون طول لری کیا ختم کی اور دنیا پا یو گوٹو مصحف پاتی نیشو خود دیسی از مری و دیسی سڑی پا دیز مکبانیشتی چی دا اگوی دا سینو نبی سنگ دو باسی اگوی پا سینو کی ساتھ لے اور دیسی نرے ساتھ لے جی یہ را یاد دے یاد نرے نا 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 دیسی بیرے تاوری لکا سنگ جیتا تر اخپل نوم یاد دے خود اگوی ضرور ندوئی ضرور نسوی دماغ بے زمان دینے کسی دغی جدائی یا بے خزی نی یا بے خیٹ نی کی دیش شہوت بے نی نر بیلکو زمان استا پیشان دی خود بات صرف دا دا خود اگر فرق تے رجال لا تلہیہم تجارہ دا سری دی اللہ دا دی سڑی دی پا سڑو کی سڑی دی او دا دنیای او دا تجارتونی دا اللہ نا نیشی لری کونے
نو دا غوی په سینو کې دا قران پروت او په دې سړو کې اولنی سړی په دې امت کې هغه څوک دی هغه صحابه کرام دي دا غې نه بعد دویمه مرحله د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم قران لیکلی شوی دی خو ټول نه دی لیکلی شوی نو څه لیکلی شوی دی او څه په کوم ځای کې دی په سینو کې دی او لیکلی شوی په څه دی یا په سرمن یا په اډوکي یا په کاڼي یا په پاڼه باندې خو جدا جدا دی چا څه لیکلي چا څه لیکلي چا څه لیکلي په دې باندې دلیل چې دا لیکلی شوی د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو دلیل پیدا لکه عمر بن خطاب چې ورغې په خپل خور پسې د هغوی تلاوت کو د سورة طه او پاڼه ورسره په هغې کې لیکلی شوی و خو دا دی چې پوره قرآن نه دی لیکلی شوی او علماو په دې باندې کتابونه لیکلي دي چې هغه څو کسانو چې د رسول صلی الله علیه وسلم دا وحی به یې لیکله نو بعضو علماو 15 کسان شمار کړي دي په صحابه کرامو کې څو کسان دي 15 او په دې ټولو کې مشهور او ډیر کار کوونکی هغه زید بن ثابت رضی الله عنه زید بن حارثه نه زید بن ثابت رضی الله عنه په دواړو کې فرق دی ګوره زید بن ثابت رضی الله عنه د مبارک ته نشته خبره کوم تاسو به حیران شئ رسول الله صلی الله علیه وسلم به هغه ته به خطونه راتلو په عبرانۍ ژبه کې او رسول صلی الله علیه وسلم په عربۍ هم نه پوهېده نو لیکل ورته نه لوستل ورته او خط براغه په کومه ژبه کې عبرانی کې رسول سم د تواضع کوي زید یو کار دی یا رسول الله لبیک حاضرم و دا عبرانی ژبه یې زده کول واړي او یا رسول الله ولي و چې خطونه په کوم لیکي او د خلق خطونه را لیږي به ما ته بیانیم د مسلمانانو خدمت به وکي یا رسول الله ته بیغه مش پنځه لس ورځې بعد راغی یا رسول الله الالف نه د یا پورې مو ټوله یاده کړې ده لیکلو مو لوستلو په پنځه لس ورځو کې سره وچ عمر ډیر او تجربه به ډیر و د دین نه آشنا خبره رسول صلی الله علیه وسلم چې مدینې ته راغی د عمر 11 کالو او کله چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات کړو د عمر 20 کالو داسې خبرې زخ په ځای پته پتا سو اثر بکې نه بکې الله علم الله ته پته نه خو زه چې دیسې خبرې واورم زم چې دا ځمکه کولو شو زه به کې دننه لاړې زم لازم ته ځوان د ځوانانو په ځل سورز کې یو ناشنا جبه لیکل لوستل ویل عمر د یو لسنه یو شپمنس کې او کله کوم ورته دی وفات شو د صحابه کرامو به تیم استفاده کول د ځوان لک ځکه چې تل بده لیکل کول دا وحی به لیکل نو ډیر مسلې وته یادې وي په کوم ورته دی کله مر شو خخ کړې شو عبد الله بن عباس رضی الله عنه جړل ولقد دفن اليوم علم كثير نن من بخاور كدير علم خخكو دا علماء خخول باسل كي دا علم خخول دي من جي كلي وعلم بو غورو چت كلي دا بجنازي كي رواني مقبره كي من سيد جي انسان پري خو من جي سپري خو بو مقبره كي علم پري خو اغا عقل چغه دا علم نڈکو اغا زله چي دا علم نڈکو اغا جبا چي علم به بيانو اغا تا بخاور كي په حقيقت كي چي دينا پټکړه او دا زید بن ثابت رضی الله عنه مدنی دی که مکی دی زید بن ثابت رضی الله عنه دا مدنی صحابی دی انصاری او پا انصارو که بیده دا خزرج قبیلی نه پا خزرج که بیده بنو نجار قبیلی نه دی خیو سره دا تپوسو کی چه دا خود دویمه مرحله شوا دویمه مرحله سده سلیکل سیاد یو سړی دا ته پوښتنه کوي چې ټول قرآن ولې نه لیکلی کیږي په دې مرحله کې جواب دغې دی درې وجې دي یوه د صحابه کرامو حافظه دومره زورهوره وه چې لیکلو ته ضرورت نه و دویمه په دغه ټیم کې وحی نازلیږي نو کیدای شي دوی یو آیت ولیکي الله بیا آیت نازل کړي او دغه آیت منسوخ کړي نو د هغې د لاسه هغوی وحی ونه لیکله ټول ونه لیکله دریمه قران لګ لګ نازلیږي هم ملک سات مخ کیو وکنه نو اوس یو سړی دی لیکلی کړي دی کړي دی کړي آیت نازل شو رسول صلی الله علیه وسلم چې دا آیت په پلانیزي کې ولګوي اوس به ټول ختمي بیا به سره لیکي
په دې ورسي دي کنه نو ذکر ټول قران په یو ځای نه دی لیکلی شوی. دریمه مرحله د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په وخت کې او هغه دیسي ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کله خلیفه شو نو جنګ یمامه راله. یمامه جنګ خو تاسو معلوم دی کنه مرتدینو سره چې کم شوی او په دغه جنګ کې چې پنځلسمه هجری کې شوی دی او یا قاریان د صحابه کرامو نه شهیدان شوي او یا قاریان دا په یو ځای تدي. عمر بن خطاب رضی الله عنه په دې خبره کې سوچ وکړو. راغی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خوا کې کېناستو ویا خلیفة رسول الله اید رسول سم خلیفه زه خو وېرېدم ځکه چې دا قاریان په دې جنګ کې مړه شي په بل کې به مړه شي او بل کې به مړه شي او دا قرآن به زموږ نه څه شي هېر به شي. نو ته داسې کار وکړه چې دا راجمع کړه. دغه ورته وی ابوبکر صدیق رضی الله عنه خیر دی پسې تو راتو ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دې خبره باندې قایل کو او مطمئن کو چې او دا کار کول پکار دی. بله ته ناشنا خبر وکم دا زموري هغه چا ته حواله کړه زید بن ثابت رضی الله عنه. خا رسول صلی الله علیه وسلم یولسمه هجری کې وفات شوی دی کنه. عمر دغه څو کاله دی؟ یویش. پنځلسمه هجری کې جنګ امامه شوی دی. عمر د زید بن ثابت څو دی؟ تاسو خو داسې حساب شروع کړو چې یولسمه هجری کې یویش کاله دی پنځلسمه کې څو شو؟ پنځه شو. زه کال واړه چې یا د کال نم کم واخو چې عمر بن خطاب تو راتو شپږ ویشت کالو په عمر کې دته دا زموري حواله شوی ده چې ته به دا ټول قرآن راجمع کړې. او ځکه زید بن ثابت رانه وایي وایي که چېرته ابوبکر صدیق رضی الله عنه ماته ویلی وایي چې دا غر اوچت کړه دغه زینه او بل ځای کې دا راته اسانه وه د دې کار ده ټول قرآن راجمع کړه. ګران کار وایي ماته ابوبکر صدیق رضی الله عنه کوي ماته وایي چې ته یو ځوان لکه دماغ دې تیز دي مونږ دې پیژنو نو ته دا کار وکړه. او دی ورته وایي چې څوک درته یو آیت بیانوي نو دو ګواهان به ته وغواړې په دې چې دا آیت چې ته کوې چې دا قرآن. اوس تاسو اندازه ولګوئ چې زید بن ثابت رضی الله عنه څومره ګران کار کړی. ځکه چې بعض قرآن په سینو کې دی بعض په کاڼو لیکلی شوی بس په سرمنو لیکلی شوی دی بس په کپڑو لیکلی شوی دی بس په پاڼو لیکلی شوی دی بس په اډوکي لیکلی شوی دی دا ټول راجمع کول. او بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه الله به له څومره اجر ورکړي. دا کوم مصحف چې تا په لاس کې نیولی داسې پاره مې روالي وې دا دغه سړي راجمع کړی. ځکه علي رضی الله عنه به دا خبره کوله وي اعظم الناس اجرا في المصاحف د دې مصحفونو مبارک چې چاته ډېر زیات اجر ملاویږي ابوبکر دی. ويرحمه الله هو أول من جمع بين اللوحين أولني إنسان دي چه دو قطو بمنز كي طول قرآن رجمع كره. هذا سوى مرحلة شوى دريمة سلورة مرحلة بذكر كو ديس رفا درسهم ختم كو سلورة مرحلة يو قرآن وز دا سو مصحف دي يو دي بس. أو كلا چه أبو بكر صديق لنا وفات شو او بیا د عمر بن خطاب رضی الله عنه دور راغی هغې نه بعد عثمان بن عفان راغی او همدغه یو مصحف راجمع شو قرآن خو یو مصحف دی. او بیا عثمان رضی الله عنه په دور کې دا د چا سره و؟ د حفصه رضی الله عنها سره د عمر بن خطاب رضی الله عنه د لور سره و. په هغه وخت کې دا مجاهدین به ټوله تلو ډېر ملکونه فتح شو. عثمان رضی الله عنه دور خو به ډېر وروسته د فارس طرف ته ملکونه د روم طرف ته ملکونه شام او عراق او نو نوی نوی خلق با اسلام کی رانه نموتو سلی رشتم کالو یا پینزشتم کالو چه حذیف ابن الیمان ردن راغی پا عثمان ابن عفان ردن پس و امیر المؤمنین امت بچ که امت تتباین اگه اولی سی جرشه و امت اختلافات جل کری ده قرآن پا قراتو که و پا لغاتو که التا قرآن لغات و قرات خو دیر نو کوفه کې چې کوم صحابي دی هغه په یو قرت ویلی بس هغه خلکو به ویوي زمونږ دا صحیح دی نورو به وي زمونږ دا صحیح دی نورو وي زمونږ دا صحیح دی. نو امیر المؤمنین داسې نه چې د یهودو نصارو په شان دا امت هم تباه شي هغوی صحیح ده راجمع به یې کړو. نو څه کسان یې کېنول او هغو ته یې دا ذمواري حواله کړه چې تاسو قرآن راجمع کوي په لغت د قریش کې او په دې باندې به اتفاق وي.
امت پدی کی بے اختلاف نشی کولے ناغ مصحف را جمع کریش اوی اول مصحف را اوختل چانا دا حفصر دان ہوئی تا روڑا مصحف را جمع کریش وی بانی یو و نسخی تی جوڑی کری و مصحفون تی جوڑشو یو مکی تولی گو بل شام تولی گو او دریم یمن تولی گو او سلورم بسری تولی گو پینزم کوفی تولی گو شپگم بحرین تولی گو او وم اغد زن سر پا مدینه کی وساتو ندا سو مراحل شو سلور اولنی مرحله صرف پسینو کی قرآن دویم مرحله لکل او پسینو کی دریم مرحله دا ابو بکر صدیق ردن دور یو مصحف کرا جمع کی دا بیاد عثمان بن عفار ردن دور سلورم مرحله پا یو لغت بانی خلق را جمع کول چاگه دا قریش و لغت او دا غینا و مصحفون جوڑول او اغا بیا تقسیمول پا دغا علاقو بانی کمچه ما تاوستا بیان کول